له متحده عربی امارات څخه ګڼ شمېر افغان سوداګر هیواد ته راستانه شول. که څه هم وړاندې له دې افغان سوداګرو په افغانستان کې زړه نښه کاوه چې په افغانستان کې پانګونه وکړي او دلته خپلې اقتصادي چارې پرمخ یوسي، خو اوس د تیر حکومت له راتګ سره، یعنې شاوخوا دوه نیمې میاشتې درې میاشتې په دورشل کې یا په موده کې ګڼ شمېر سوداګر له عربي ملکونو او له نورو هیوادونو څخه بهرنیو هیوادونو څخه چې هلته دوی میشت راغلل افغانستان ته او غواړي چې پانګونه وکړي، خو دوی له اسلامي عمارت څخه هم وغوښتل چې د امنیت تر څنګ دي دوی ته د کاري زمینه برابره کړي تر څو هیواد او هیوادوالو ته خدمت وکړي او د کار زمینې نورو خلکو ته هم برابرې شي. سلامونه او نیکې هیلې ستړي مشي قدرمنو لیدونکو، د تان سیاست خپرونې ته ښه راغلاست. زه فضل الرحمن سیرت یم. په دغه خپرونه کې راسره دوه دانې قدرمن میلمانه هم شته. دا موضوع مو پر همدې ده چې افغان سوداګر په دغه وخت کې په اوسنیو حالاتو کې چې راځي افغانستان ته، څومره ګټور دی دوی راتګ، اسلامي عمارت د دوی لپاره څه کولی شي، څه مسؤلیتونه لري، او د دې تر څنګ روان اقتصادي بحران سره چې زموږ وطن یا هیواد مو مخ دی، څومره کولی شي په دغه برخه کې ګټور ثابت شي او له دغه بحران څخه موږ ووځو. خبرونه کې راسره قدرمن نوررحمن ثاقب د نړیوالو چارو شننکی، او همداراز راز محمد باوري ځوان سیاستوال یا هم ټولنیز فعال راسره میلمانه دي. ستړی مشئ، ښه راغلاست. مهرباني. ثاقب صاحب، تاسو ته راګرځو، د پانګوالو راستنېدل په اوسنیو وختونو کې څومره ګټور بولئ تاسې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا صاحب تاسو ته او باوري صاحب ته خپل نیکې هیلې او احترامات وایم. په دې شرایطو کې زه فکر کوم چې سوداګر یا افغان سوداګر ورته ویلی شو، دا پخپله افغانستان ته ضرورت لري. که داسې وانګېرل شي چې افغانان دوی ته ضرورت لري یا افغانستان دوی ته ضرورت لري، زه دا خبره په ځای نه بولم. دوی افغانستان ته اړتیا لري. یعنی که دوی چېرته غواړي چې دوی په افغانستان کې کاروبار درلودل او دغلته تجارتونه روان و، زه فکر نه کوم چې د دوی استعداد دومره اوچت و چې دوی د خارج کې پانګونه وکړی شي. لامل یې څه دی؟ دلیل لري. په افغانستان کې دوی د دوی د سوداګرۍ د بکګراوند که وکتل شي په تیر کې، نو دا ټول په دې باندې څرخېدلو چې د خارج نه یو شی واخله، افغانستان ته یې راوړه او په بل باندې یې وپلوره، او په دې کې ما هغه مشخص مفاد چې ده په نظر کې نیولی و ښه په لوړه اندازه چې د افغانانو وینه یې پکې څښلې، دا پکې واخله او ډېره ګټه یې خارجي ته ورکړه، بل ملک تابې ته لږ ګټه یې دا واخله، او بس په دې باندې اکتفا وکړه. همدغه تجارت وبوله، همدغه سوداګري وبوله چې همدغې موږ دربدرۍ ته یوړلو. دا ملک موږ څه په دې شلو کلونو کې، په دې تېرو شلو کلونو کې موږ سوداګري لرل، موږ سوداګران لرل. کله چې په یوه میاشت کې زموږ نظام اداره بدلېږي، موږ داسې حالت ته رسېږو چې خلک ترې وږي مري. اوړه زموږ د د د پنځلسو شپاړسو نه زیرو نیمو زرو ته غوړي په همدې ترتیب باندې. په تېره میاشت کې د یو کیلو یو من رومیان په دېرش افغانۍ وو، او نن درې نیمو سوو ته رسېږي. دا څه دي؟ دا هغه څه دي چې موږ په سوداګرۍ او په تجارت کې کار نه دی کړی. په دې ملک کې اوس هم کار نه دی شوی. زه سوداګري دې ته وایم چې ته په دې ملک کې په فابریکو باندې کار کړی وای. ملي سوداګر ته زه دا وایم که تا چېرته د دې ملت غم درسره وای، او دې دا ملت او دا وطن د خپل ملت او وطن بللی، او صرف د خپل جیب غم نه وای درسره. که څرنګه لوبه چې تا سره وشوله نړیوال درسره وکوله، چې شته پیسې څه تا پیدا کړلې، په بوټ پاکۍ باندې دې پیدا کړلې، یا دې په چاپلوسۍ باندې پیدا کړلې، د شلو کالو سرمایه دار وې، نه دې مخکې نه تجارت درلودلو، او دا پیسې تا په داسې یو برخه کې پانګونه کړې وای چې د افغانستان ولس ته یې ګټه وای. لاس ورد نظام بدل شوی وای، خو افغانستان به نن د داسې بحران سره وای مخ. که چېرته ستاسو د خپلې تا په صحیح برخه کې پانګونه کړې وای، او تا په ترکیه او په دوبۍ او اماراتو کې جایدادونه نه وای اخیستي، په هغې باندې په خپل هېواد کې په شل زره افغانۍ د روب فابریکه جوړېږي، دا په دېرش افغانۍ باندې د ملت د دهقانانو رومي خرڅېدل، هغوی نه خرابېدل. نن ته د پاکستان نه رومي راوړې په درې نیم سوه افغانۍ به یې اخلي. که تا چېرته په دې ملک کې د روب فابریکه درلودی، نن به ما ولې یو قطۍ روب په سل افغانۍ خستو؟ ولې به مې هغه یو قطۍ روب په دېرش افغانۍ نن نه اخیستو؟ خو معلومداره خبر ده که نه چې تا ته مافیا وې،
تاته خارجي هوادونو د سیمې هوادونو پیسې در کړی وي ته ګرامګون نیولای وي ستا شتمنه یې درته بلاک کړی وي په هغې باندې یېرول ته داسې یې کړی وي چې ته د ستونې نه یې نیولی وي چې که دې دا کار وکولو بس شتمنه یې دې بلاک سرمایه دې تللې دي لکه څرنګه چې موږ ته په دې تېرو په داخر دور کې پارلمان جوړ کړ د سوداګرونه پارلمان یې راته جوړ کړ او سرمایه یې دې بلاک کړلې په خارج کې دوی دې خپل زړه خبره کړې وه بې د دوی نه اما څه چې دوی غوښتل هماغه یې په دوی باندې ویل کوم اقدام چې د دوی په نظر کې و خلکو ورته مشوره ورکړه چې د ملت لپاره دغه کار وکوئ یو سوداګرو د خدای په لحاظ د ملت وینې مات کړئ دغه کار وکوئ د ملت لپاره دوی دا کار نه شوای کولی چې پوه شول هم نه شوای کولی ځکه اوبه د وخت نه تېرې وې په داسې یو حالت کې قرار درلو دوی ته خپل ژوند هر څه هماغه سرمایه وه چې دوی په هغه باندې کار نه شوای کولی نو ادب مې دا دی چې سوداګر که دا ځل هم راځي افغانستان ته په دغې شکل کوم چې دا مخکې و دلته په دې شکل د افغانستان ولس او ملت ته په ګټه باندې نه دي او نه دې وطن ته په ګټه باندې دي تاسو پوهېږئ دا خان ستیل دا فابریکه چې دا د سیخ دا ما ته بعضې دا د دولتي ادارات چې وو په دې کې به چې دولتي پروجکټ وو مثلا پل به وو په دې کې به تا ته معیار څه شی و یوزاید سیخ د ازبکستان یا د اصفهان مارکه که تا چېرته خان ستیل هلته وړی و د خان کمپنۍ سیخ دې وړی و هلته د استفاده کړی وای نو ته نه به یې تا کار قابل د قبول و او ته به جریمې ته هم تللې انوایس به دې هم نه پاس کېدلو دا ټول شرکتونه په دې باندې خبر دي علت څه شی و چې دې ته یې د خپل داخلي تولیداتو ته چا د تولید په سترګه باندې نه کتل د کاش چې دا قرباني ورکړې وه چې په دې ملک کې سرمایه ګذاري کړې وه او خپل ځان یې په داسې یو کړکېچن وضعیت کې خپله سرمایه یې په خطر کې اچولې وه ول د دولت دې ته توجه نه کړله او نه دې خلکو ورته کړله بس یوزاید او اصفهان مارکه دی معتبرې مارکه بللې او نور یې څه د معتبر په نام باندې نه پېژندل په داسې حال کې چې دې هم هغه یو فیصده ګرېډ پوره کول او هغې هم پوره کول خو دوی به ورته ویل چې نه ته ورشه یوزاید راوړه یا اصفهان راوړه پس د هغې نه به ته دا پروجکت تکمیلولی شي که نه ته دا شی د قابل د قبول نه دي دا هغه څه وو بعضې مشکلات زمونږ د سوداګرو په وړاندې وو خو ډېر مشکلات د دوی د خانه وو دوی په خپله همدغه ګټه همدغه وینې څښل همدغه د افغانستان د ولس نه سو استفاده کول د دوی د حالت نه دا قبوله کړې وه خو خپله سرمایه یې او خپل ځان یې موقتا هم په خاطر کې نه اچولو چې په دې ملک کې په داسې شیانو باندې سرمایه ګذاري کړې وای چې هغې موږ ته زمونږ دپاره یې په درد خوړلي وای او دا نن چې موږ په کوم حالت کې ایران د څومره مشکلات تهدیدونو سره ده اوس د نړیوال تهدیدونو سره مخ دی خو دا چې دوی خپل یو صنعت او زراعت نسبتا په سیمه کې په پښو ولاړ لري د ډېرو مشکلاتو باوجود نن موږ هم ورته پانه وړو ورځو دوی خپل ولس هم خوندي دی دومره مشکلاتو سره سره زمونږ شل کاله نړیواله ټولنه دلته پاتې کېږي په یوه میاشت کې زمونږ حالت د فقر کچه هم 15% ته رسېږي خو دې نه خو معلومېږي که نه چېرې هغه پیسې چې راغلل افغانستان ته بېرته نیمایي خارجیانو خپله یې وړلې بیا چې کومې په افغانستان کې پاتې شولې هغه محدودو کسانو واخیستلې هغې بیا په ځای د دې باندې چې په هغې باندې پانګونه وکړي د ولس او د وطن په خیر باندې راشي هغې په مافیایي برخه کې په هغې باندې سرمایه ګذاري وکوله او نن ما ته وایي چې زه د افغانستان ته رڅم نو زما امنیت ته ګواښ دی امنیتي مشکل لرم زه فکر کوم چې نن په افغانستان کې امنیتي مشکلات تر ډېره حده پورې کم شوي دي هغه مشکلات چې مخکې د سوداګرو او پانګوالو په وړاندې باندې وو نن به ووایو چې ډېر کم شوي خو زه بیا دا وایم که چېرته اسلامي امارت دوی ته وایي چې تاسو راشئ په دې ملک کې پانګونه وکړئ دوکانداري دې پرې باندې نه کوي په سوداګرو باندې په ملي تجارانو باندې دا دوکانداري دې د نوره ور واخلي دا دوکانداري که په خارج کې چېرته کوي عمل ته دې وکړي دا دوکانداري موږ ته په درد باندې نه لګي دا صرف د همدوی په ګټه باندې ده چې کله داسې نظام راځي د ولس په تنو پوتېږي دی وبیاسي دا دې په داسې برخه کې په کار واچوي چې ما ته هم ګټه وي ده ته هم ګټه وي دو طرفه ولس ته یې هم ګټه وي وطن ته یې هم ګټه وي په داسې برخه کې دې په کار ته واچوي ته په دولت باندې خپل امنیت ته غواړې آیا په تا باندې ولس دا حق نه لري چې تا ته ووایي چې د سرمایه ګذاري په کومه برخه کې ته کوي دا هغه څه دي چې دې ته باید اسلامي عمارت فکر وکړي زه باور لرم چې د افغانستان په معدنونو باندې سرمایه ګذاري وکوي او د خارجي کمپنیانو سره منیجمنت او ریاست یې همدوی په لاس کې واخلي پارتنرشیپ دې هغې سره وکوي هغوی دې راولي دلته همدا سوداګر دا کار کولی شي
دوی دا پیسې دوی دوی خو و بویا مشکر الحمدلله په دې باندې نه دی خبر چې دوی د بخارج کې سرمایه‌ګذاري وکړي او کایل ته منیجمنت وکړي ځکه ما درته ویل چې داس خلک دي دا ملي سوداګر زمونږ چې والله کته د خپل ناستو په طریقه باندې هم کوي چې سره کم کینی دا خو دا خو موږ ته نه پلانای خونو بستانای خون جوړ کړای دي پلانای دی او بستانای دی او پلانای دی او دومره پیسې لري خو ما تاسو ته چې دې خو کته ټول حالات یو ګرشل کلن سرمایه‌دار دي چې هغه پیسې په کومه طریقه تاسو پوهیږئ په کومه طریقه باندې پیدا کړي ا دې ورته یو خپدوی کې نشته ده چې دوی د خارج کې پور پای هیوادو کې په دوبی کې په ترکیه کې سرمایه‌گذاری وکړي او منیجمنت یې کړی دا خو د دوی نه زه تاسو یم یعنی دا د دوی زوغ دی چې نن دوی بیا تر راځي افغانستان ته او دا هلته سرمایه‌گذاری کوي دا به مو وایي که په لاس کې احساس شته په نوي کې نشته دی دا هغه نوي د مجبورۍ د وجې نه راځي په افغانستان کې ا دوی دوکانداري له لاسه تللې ده خو زه ورته وایم که تاسو دې ولس او دې وطن ته عزت ورکئ او قرباني ورکئ دا ولس او دا وطن به تاسو ته عزت درکړو سبا به تاسو د دې جرګه شئ چې د نړیوالو سره رقابت وکوئ او د اروپایي سوداګرانو د امریکایي سوداګرانو په قسم پانګوالو په قسم باندې منیجمنت او مدیریت ولرئ دغه ځای نه به یې شروع کوئ هغه تاسو د اروپا او د امریکانو نه شئ شروع کوئ ډېره مننه ثاقب صاحب رازو بوای صاحب تاسو ته ثاقب صاحب وویل چې هم له پانګوالو سره ظلم سوی دی او هم پانګوالو په افغانستان کې ظلم کړی دی یعنې دواړو سره ظلم شوی خو دی وایي چې ډېره برخه پانګوالو یعنې مسؤلیتونه نه دي پېژندلي چې یو نظام دی سقوط کېږي بیا په یوه میاشت کې دی اقتصادي بحران رامنځته کېږي په یو هېواد کې دا ټول مسؤلیت پانګوالو ته ورګرځي تاسې ورسره څومره موافق یاستئ او ستاسې نظر څه دی په لومړی کې سرت صاحب تاسو ته بیا د ژوندون راډیو ټلویزیون ټولو لیدونکو ته چې همدا مهال د تان سیاست د خپرولې لیدونکي دي خپل سلامونه وړاندې کوم او بیا ستاسو د پوښتنې په ځواب کې به یې ووایم چې لکه څرنګه چې ورور ورته اشاره وکړه او خپلې خبرې وړاندې کړې واقعیت چې په افغانستان کې چې کوم پانګوال دي یا دوی پانګونه کړې ده د اقتصاد په برخه کې یا د دوی مسؤلیت جوړیږي که چیرې د تیر حکومت هغه پانګوالو ته یا د دوی هغه پانګې اچونې ته نظر واچوو نو دوی په مختلفو برخو کې پانګه اچونه کړې ده یعنې دوی خپلې پیسې چې کومې دي هغه مصرف کړي دي خو بیا هم موږ ویلی شو چې دوی د ولس سره په هره برخه کې یعنې ظلم کړی دی که چېرته وګورو که ټیکنالوژۍ برخه وګورو که همدا ډول د مثلا د سوداګرۍ د نورو برخې وګورو نو په ټولو برخو کې تر دې مهاله پورې چې موږ ولیدل د هیواد د خلکو سره ظلم شوی دی چې موږ پخپله شاهدان یو مثلا ویلی شو چې ټیکنالوژۍ په برخه کې دوی اسانتیاوې نه دي راوستي یا مثلا هغه کوم قیمتونه چې دي هغه یې ارزان کړي نه دي یعنی دلته که ووایو د خبرو سره موافق ځکه یم چې افغان پانګوال چې کوم دي هغوی تل د ولس لپاره خدمت نه دی کړی یعنی دوی یوازې د خپل جیب لپاره خدمت کړی دی او دوی چې کوم شیان مثلا د بهر هیوادونو څخه راوارد کړي دي یا یې راوړي دي او خپله پانګونه یې کړې ده هغه په ډېر کم قیمت باندې مثلا دوی ته راځي یا مثلا دوی خپله دغه فابریکو کې خپل تولید چې کوم لري په ډېر کم قیمت باندې دوی ترلاسه کوي مګر ولس ته یا خلکو ته دوی په ډېر لوړ قیمت سره بازار ته خپل توکي وړاندې کړي دي او ولس واقعاً چې کوم د اقتصادي بحران سره چې مخامخ شوی دی دا یوازې دا نه ده چې اوس مثلا موږ وایو چې په اوسنیو وختونو کې د ولس ووایي چې مثلا موږ د اقتصادي بحران سره مخامخ یو که چیرې تیر حکومت ته نظر واچوو په تیر حکومت کې هم همدغه خلکو چې و شکایت به یې درلود هر وخت به یې دغه ستونزې یادولې چې مثلا موږ پر وړاندې وایي چې قیمتونه لوړ شوي دي یا مثلا یو عادي توکی چې خوراکي توکي دي یا سون توکي دي یا نور توکي چې په بازار کې په مختلفو برخو کې د خلکو لپاره یا خلکو ورته اړتیا لري یعنی په مختلفو برخو کې دوی په ډېرو لوړو قیمتونو باندې عرضه کړي دي نو زه وایم چې دولت چې کوم دی هغه په تېر حکومت کې د سوداګرو لپاره پوره پوره امکانات برابر کړي وو یعنی دوی ته دا موقع ورکړې وه چې دوی خپله پانګونه وکړي مګر دوی د خپلې پانګونې څخه رښتیا هم چې په صحیح ډول باندې هغه استفاده نه ده کړې او نن چې داسې یو حالت رامنځته کېږي لکه څنګه چې ورور ورته اشاره وکړه نو دوی هغه خپل فعالیت نه شي کولی که چیرې موږ د اوسني حالت فکر وکړو یا د اوسني دولت فکر وکړو نو
کله چې نوې حکومت اسلامي امارت هیواد ته داخل شلو بانکونه او نور هغه چې سیستمونه چې کوم دی هغه ټول بند شول د سوداګرو پر مخ باندې نو هغوی هم دغه چیغې وکړې چې مثلا اوس فعالیت مونږ نشو کولی یا بعضې پاتې شو او یا بعضې بهر هیوادونو ته ولاړه چې دلته مشکل دغه و چې دوی دومره یو څه نه درلودل چې په دغه وخت کې ترې استفاده وکړي او د ولس لپاره یو څه عرضه کړي هماغه دی چې دلته قیمتي هم زیاتې شوې ولس چې دی کاروبار هم ختم شو ټول کارونه هم په ټپه باندې ودرېدل یعنی دلته یو داسې یو کار ته اړتیا وه د سوداګرو لپاره چې دوی باید د دوو درې ورځو کار نه وای کړی دا د ټول عمري کار دی باید چې دوی د دوو کلونو د درې کلونو یو ښه پلان د ځان لپاره درلودلی وای چې مثلا که چیرې دغسې یو حالت رامنځته کېږي بدلون رامنځته کېږي مونږ باید دومره حد یکل یو سیستم ولرو چې هغه که اقتصادي بحران رامنځته کېږي که امنیتي ستونزې رامنځته کېږي د هغې لپاره باید مونږ یو داسې سیستم ولرو چې مثلا راتلونکي کې له ستونزو سره مخامخ نه شو نو زه وایم چې که چېرته دوی د اوسني کوم سوداګر چې هیواد ته راستانه شول او پر دوی باندې د خلکو حق جوړېږي چې مثلا دوی په مختلفو برخو کې ورته خپل خدمات کې باید چې دوی د یو پلان سره سم یا د طرحې سره سم خپل خدمات وړاندې کړي او بالاخره د خپل ولس په غم کې شي هم خپل هیواد ته ګټه ورسوي هم خپل ځان ته ورسوي او هم د خپل خلکو لپاره ګټه ورسوي نه داسې چې یوازې د خپل ځان په غم کې او د نورو چې هر څه وشي نو بس هغه یعنی مثلا د ولس په غم کې نه دي نو دلته که دوی خپل کار کوي باید د ولس غم وخوري او په ټولو برخو کې د ولس لپاره اسانتیاوې رامنځته کړي د ولس لپاره ارزاني رامنځته کړي چې ولس ترې خوښ واوسېږي او بالاخره د دوی هغه پانګونه چې ده یا د دوی هغه ګټه چې ده نور هم سیوا شي ځکه چې لږه ګټه او تل ګټه که چېرته ته ډېره ګټه په یو وار باندې کوې نو کېدای شي چې ستا حالت په راتلونکي کې بدل شي او لکه څنګه چې اوسنیو د دغه حالت مونږ شاهدان یو نو انشاءالله چې په راتلونکي کې مونږ تمه دا لرو چې اوسني سوداګر چې هیواد ته راستانه شوي دي دوی لپاره اسلامي امارت هم خپل چمتووالی ښکاره کړي او بالاخره هغوی ته اسانتیاوې رامنځته کړي او هغوی سره په تماس کې شي تر څو د یو پرمختللي افغانستان لپاره کار وکړي زه تاسو ته ثاقب صاحب تېر رژیم ته ورځم تېر رژیم لکه څنګه چې باور صاحب هم یادونه وکړه چې تېر رژیم یو څه کار کړی و یعنې یو څه امکانات یا زمینه سازي پانګوالو ته کړی تیر رژیم څومره کار کړی دی په دغه برخه کې سوداګرو ته او یا هم زموږ تاسې د هیواد اقتصادي برخې ته او بل دغه سوداګر څوک وو او څه شول او کومې خوا لاړل چې داسې یو حالت بیا راغی تیر رژیم ته تاسې یو نظر ورکړئ که درته ووایم چې تیر رژیم کې خو د اقتصاد په برخه کې څومره چې تمه کېدله او څومره چې پاور او قوت دلته استفاده شو هغومره کار نه و شوی د سوداګرۍ په برخه کې د پانګونې په برخه کې بیرته ما خبره ده چې نه دولت خپل مسؤلیت ادا کړی و خصوصي سکتور یې نه و حمایه کړی څه رقم چې لازمه وه د دوی سره یې همکاري نه وه کړې لکه د ټکس په برخه کې به ووایو د ګمرکاتو په برخه کې چې دولت په هغې څه باندې چې خصوصي پانګوالو په افغانستان کې په هغې باندې پانګونه کوله دوی حمایه کړی وای په یو شکل د اشکالو یا یې ورته نقدي پیسې ورکړې وي کومې پیسې چې د افغانستان په نظام او په اقتصاد او په بیا رغونه باندې مصرف شوې دا څه شوې که نه خو د دې خو چې تا 15% هم په خصوصي سکتور کې سپورټ کړی وای هغې ته دې ورکړی وای چې تاسو هم خپل تولیدات قوي کوي موږ به تعرفې لوړې کړو په ګمرکاتو کې ستاسو اجناس به په افغانستان په داخل کې رقابت وکولی شي د خارجي اجناس او هغې به جدي مخ ورک شي بند بشي موږ به په خپل خودکفا شو په خپلو تولیداتو دا دولت نه وکړي او بل طرف ته ما بیا درته وایم چې سوداګرو خپل مسؤلیت نه و ادا کړی که نن راشو دې موضوع ته نن موږ نړۍ په رسمیت باندې نه پیژن خو دا اوس هم د کندهار صابون چې دی دا په ټوله نړۍ کې چلېږي دا نن یم کاناډایان غواړي خو که ما ته په رسمیت نه پیژنو خو د کندهار صابون خو غواړي که نه نو که چېرته ما په دې ملک کې دغه شیان درلودلی او دغه تولیدات دې ما وای د نړیوالو سره رقابت کولی
نو خو زه خو به نن د دې نګانه خو به زه محفوظ ومه که نه کارګره طبقه مې نسبتا په کار باندې وه لوږه او فقر به دربدري به دومره په دې ملک کې نه وه صرف خارجي موضوع میدانم نړیوالو سه مخکې وړله چې زه د سلو کالو وړاندې غم وخورم اندن ورځې غم به مې نه جوړوئ خپلې خېټې غم به مې نن نه کړلم د لس کاله وروسته موضوع به مې پالله چې لس کاله وروسته به زه یې تاسو ته څه رقم روابط په غوبه مې نن کار کول دوستو کندهار صابون په ټول نړۍ کې سخت صابون دی اوس خو دا څه یي دا تولید وکړه که دلته په افغانستان کې په هره برخه کې دغسې پانګونه شوی وای تولیدات هم درلودلی نن به موږ په دغسې کړاو کې نه وو واقع دا د تېر شل کلن نظام ثمره ده نن دا د تېرو شلو کالو که موږ دا ووایو چې دغه نظام دا هر څه وکړل دا بعیده ده چې په یوه میاشت کې دا نظام هر څه دغسې در په در کړو زموږ صنعت دیم د صنعت خو نشته و خو زه هم دا وایم کله چې په تېرو شلو کلونو کې دا شی شوي وای حداقل دا تحولات که په یو کال کې حل فصل کیدلی او دغه منازعه حل کیدلی په یو کال کې یو کال به موږ دوام پیدا کړی وای یو کال خو به موږ په خپل ځان باندې متکي وای نسبتا دغه یو سوالت ته نو په تېر نظام کې دې ته کار نه دی شوی زموږ پانګوال د دې تاسو وګورئ دا بیل ګیټس چې دی د دې په هکله به زه درته ووایم چې دا خپله وایي چې زه اکثره وخت ډوډۍ هم د خپل کاري میز په سر باندې خورم او ډوډۍ مې هم کله هم په خپل وخت باندې نه ده د غرمې ډوډۍ مې په مازدیګر کې ده د مازدیګر مې په دولسو بجو کې شپې ده او همدغسې مې ناشته مې هم همدغسې ده او د خپل کاري میز په سر باندې ډوډۍ خورم دا د نړۍ د سرمایهدارو په سر کې یو سوال کمپنۍ زموږ سوداګر په افغانستان کې دوکانداري کوي په دوبۍ کې عیاشي نو زه د دې نه به ته څه د خیر تمه وکوې که نه هغه په دې باندې نه پوهېږي چې زه په خپله د ما مسؤلیتونه څه دي زما منیجمنټ باید په کومه سطحه کې واوسي چې دای زه په خارج کې ناست یم او د دې نه یم خبر چې زما پیسې چېرته دي په کومه برخه کې لګیا خو ملت مې ښه تړلی ځان ته مې ښه غلام ترنه جوړ کړی دی څه رقم چې زه غواړم خارجي جنس مې په انحصار کې خستی پیسې په لاس باندې راغللې یا مې پلار راته غلا وکوله یا بوټپاکي وکوله یا یې چور وکولو یا یې غصب وکولو بس پیسې مې ما ته ورسېدلې او زه پوهېږم اوس یې د یوه جنس انحصارول پوهېږي او بل څوکه پیدا کېږي د هغې سره به زه بیا دښمني کوم خو افغانستان ولس به ما ځان ته تړلی وي چې په هر څه ما باندې خرڅول هغه کار به زه کوم نور که زه عیاشي کوم دا خو د ملت او د ولس په خیر او د وطن په خیر باندې نشي کېدلی دا سوداګري که موږ 50 کاله په دې ملک کې ولرو 50 کاله یو نظام دغلته وچلېږي په دغې قسم سوداګري په کې جریان ولري لکه په دا شلو کالو کې چې موږ درلودله پانګونه په دې قسم باندې جریان ولري پس د 50 کالو که بیا د نظام بدلېږي بیا په یوه میاشت کې دا ټول ولس وګری بیا به په یوه میاشت کې دغلته هېڅ شی هم نه وي ته هېڅ احساس به داسې نه کېږي چې دلته شلو کالو پانګونه شوې ده زموږ عمده مشکل همدغه دی موږ به دا ووایو سعیده چې پانګوالو ته زمینه سازی زمینه ډېره نه وه مساعده د سیمې د هېوادو استخباراتو دغلته مافیایی کړی وې دوی یا یې په مرګ باندې ګواښول یا یې دوی کاروبار یې خپلې مخې ته نه پرېښودله خو بعضې مشکلات دوی د خانه هم و او اوس په نن کې که دوی چېرته راځي زما د منحیث د یو افغان د دوی نه هیله همدغه ده د اسلامي امارت نه هم د دوی څخه هم چې تاسو په زیربنایي کارونو باندې پانګونه وکوئ تاسو په صنعت باندې پانګونه وکوئ په تجارت باندې هم وکوئ صحیح ده د دولت دغه نظام او څرخ به تاسو مرسته وکوئ تاسو پیسې تاسو چې راځئ صرف د ملت ته دغه یو ټکس هم چې د میدانوایي نه راځي دغه هم کاپي دی په دغه هم شرایطو کې چې دولت بودیجې ته ولاړ شي ستاسو پیسې چې په جریان کې لویږي تاسو چې یو کارګر استخدام کوئ په هغې کارګر په معاش باندې چې کوم ټکس راځي هغه هم کاپي دی د هېواد دپاره په نن شرایطو کې اما دا بسنه نه کوي که تاسو ته یو لانګ ټرم یو موقع په لاس باندې درځي بیا داسې شل کاله او دېرش کاله نو تاسو باید په هغو برخه کې پانګونه وکوئ څه چې په کار ده د ولسو او د وطن دپاره ډېره مننه راځو باوري صاحب تاسو ته افغان سوداګر چې اوس کوم راغلي دي افغانستان ته بېرته راګرځېدلي دي که داسې سوداګر دي چې د تېرو حکومت نه خفه تللي وو یا همدلته ځینې ستونزې د دوی په وړاندې وې په بهر کې اوسېدل خو بیا یې هم کارونه دلته روان وو اوس چې نوی حکومت راغلی دی د نوي حکومت په راتګ سره سوداګر هم زړه ښه کوي راځي افغانستان ته او غواړي پانګونه وکړي دوی له حکومت نه څه غوښتنې لري بلکل لکه څرنګه چې په تیر کې یعنی د دولت پراتګ سره اسلامي امارت پراتګ سره دوی هیواد پرېښی او بیرته اوس بیا راغلي دي نو
که څه هم په لومړی کې د اسلامي امارت تر تګ د ټولو خلکو اندېښنې چې دی هغه راپارولی شي مثلا په ټولو برخو کې شاید دوی لپاره ستونزې ایجاد شي. همداسې یو ستونزه ګواښ چې و هغه د همدې سوداګرو لپاره هم یو پېښ شوی و چې مثلا کله که تېر رژیم کې مونږ وګورو دوی خپله کوم فعالیت چې کوه دوی خپله پانګونه چې کوله نو د همدې اسلامي امارت لخوا هم بعضې سوداګرو ته ستونزې وې لکه څرنګه چې مافیایي کړیو چې وړاندې وروره م ورته اشاره وکړه د مافیایي کړیو لخوا ورته ستونزې وې او همدا ډول اسلامي امارت هم بعضې سوداګرو ته یو څه ناڅه اخطارونه شاید په بعضې برخو کې ورکړي وي چې مثلا تاسو داسې یو فعالیت وکړئ نو دوی هغه تېر نظام ته په کتو چې دوی لپاره بعضې ستونزې وي د امارت لخوا دوی بیا هم د همدې لپاره دغه یو مشکل درلودل او له هېواده بهر شول. اوس چې بېرته هېواد ته راستنه شوي دي نو اسلامي امارت په بار بار دوی ته په هېواد کې د کاري فرصتونو ډاډ ورکړی دی او لکه څرنګه چې دوی خپلې خبرې ورسره کړي دي له ډاډ وروسته بیا دوی دې ته زړه ښه کړی دی چې مثلا راشي افغانستان ته او بالاخره دلته خپله پانګونه بېرته په عادي شکل سره ترسره کړي. نو زما په اند باندې چې دوی چې اوس راغلي دي که چېرته د اسلامي امارت سره په خپل تفاهم کې د اسلامي امارت سره په خبرو اترو کې خپل فعالیت ته دوام ورکړي نو دوی کولی شي چې د تېر رژیم څخه په ښه ډول په ښې کوالټۍ سره دلته خپل فعالیت وکړي او بالاخره هم د هېواد لپاره کار وکړي هم د خلکو لپاره کار وکړي او هم خپل کاري فرصتونه چې دی هغه برابر کړي تر څو دغه د خلکو لپاره کارونه هم برابر شي او بیکاري هم ختمه شي. نو یعنې په اوسنیو وختونو کې یا په تېرو وختونو کې په ټولو حالاتو کې د افغانستان هېواد داسې یو هېواد دی چې دلته که چېرته پانګوال فعالیت کوي یا خپل سوداګري کوي نو هغه یو بریالی سوداګري ورته ویلی شو ځکه چې دا خو افغان سوداګر دی یوازې د افغان سوداګر چې دی هغه اتمن دوی به راځي ځکه چې دا یې خپل هېواد دی او خپل وطن دی. که چېرته په تېر رژیم کې مونږ وګورو د بهرنیو هېوادونو پانګوالو هم په افغانستان کې پانګوالۍ ته زړه ښه کړی دی او نو دا خو یعنې د افغان سوداګر دي چې دوی مثلا اوس پانګونه کوي نو که چېرته وګورو د افغان سوداګرو پانګونه وکولی شي چې انشاءالله یو ښه مثبت راتلونکی ولري ځکه چې یوازې موږ دا نشو ویلی چې یوازې د افغان سوداګر راځي پاتې چې کوم دي هغه هم شاید راشي ځکه چې هېواد ورته اړتیا لري او هم دوی هېواد ته اړتیا لري بغیر له دې نه نشي کولی چې دوی مثلا په بهرنیو هېوادونو کې پانګونه وکړي یا بهرنیو هېوادونو کې دوی خپل فعالیتونه سرته ورسوي دوی هم هېواد ته اړتیا لري او هم هېواد دوی ته اړتیا لري. نو انشاءالله چې دا به ډېره ښه راتلونکی ولري او که چېرته موږ بهرنیو هېوادونو پانګوال وګورو هغوی افغانستان کې ډېر یو ښه راتلونکی ګوري اقتصادي اړخ نه او دوی د دې لپاره زړه ښه کوي چې مثلا دوی هم راشي او په مختلفو برخو کې دوی پانګونه وکړي او همداشان بل دا د سوداګرو لپاره اسلامي امارت ته په کار دغه دي چې مثلا سوداګرو ته په تعرفې کې او یا هغه څه چې ټکس ترې اخلي مثلا مالیه ترې اخلي په خپلو کارونو کې نو هغه یو څه ناڅه دوی هم ورسره خپله ګزاره وکړي او سوداګر هم ورسره خپله ګزاره وکړي. نو د اوسنی کوم بحران اقتصادي بحران چې دی یو دمی رامنځته شوی دی او دا یو وخت اړتیا لري او انشاءالله چې کله وخت تیریږي نو پانګوال به هم خپلې پانګونې کوي او سوداګري به کوي نو انشاءالله د وخت په تېرېدو سره به دا هر څه بدلون کوي او لکه څنګه چې د سوداګر هم راغله او دوی خپلو خبرو کې هم وویل چې یو څه وخت ته اړتیا دی او کله چې وخت پای ته ورسېږي وایي نو دلته به وایي باران وي نو رښتیا سره دا فرصتونه رامنځته کېږي خو یو څه نه څه وخت ته اړتیا لري او ځکه چې یو کار ته کوې نو هغه کار باندې وخت لګېږي نو انشاءالله د وخت په تېرېدو سره به دا هر څه د ستونزې چې دي مشکلات چې دي اوسنی وضعیت چې دی دا به بدلون کوي. تقیب صاحب کراسو دلته چې په افغانستان کې کله هم نظام بدلېده که وکتل سي لومړیو کې ولسوالۍ سقوط کېدلې
خو لکس جګړه وشوه بیا ورسته لاغې نه ولایتونه سقوط شول ځینې ولایتونه خو همداسې جوړ تیار وسپارل شول یعنې جنګ و جګړه پکې رانغلله بیا چې راغلو کابل ته د کابل جګړه مو ونیدله کابل کې خو جنګ مو ونیلیده کابل هم ډېر په آرامۍ سره وسپارل شو دویم دغه اوسني حکومت یا اسلامي عمارت ته وسپارل شو یعنې په هېواد کې هېڅکله جګړه رانغلله جګړه رامنځته شوه چې جګړه چې موږ تاسو د هر څه له منځه تللې وی ولې د اسلامي عمارت په راتګ سره زموږ تاسې فابریکې او هغه د کار هغه ځایونه چې زموږ تاسې هېوادوال پکې مصروف وو کار یې پکې کوو دا ټول بند شول او لامل څه و ولې بند شول او تر دې دمه پورې لا هم نه دي خلاص شوي ما خو تاسو ته مخکې وویلې که نه یو دولتي سکتور و ضرور به بندېدلو لکه جریان ودرېدلو د دوی هغه مالي سیستم بند شو معاشات نه پرداخت کېدل د درې او څلور میاشتو مامورینو پاتې شول د دولتي سیستم فلج غوندې شو اما په خصوصي سکتور کې کار نه و شوی چې دیت نه و ما یعنې فکر وکړ چې ما تاسو ته وویل چې هغه صرف موږ دوکانداري شوی وه په خصوصي سکتور کې نور دومره کار نه و شوی چې هغه موږ ووایو چې بس په یو رد باندې هغه ولري یعنې ګمان داسې کېږي چې هېڅ نه و په دې ملک کې هغه شی وونه که چېرته وایي په دار او کم وخت کې په یوه میاشت اوو میاشتو کې هغه جریان نه درېدلو هغه فابریکې صنعت زموږ تولیدات زموږ دا که چېرته وایي دا به اوس هم موجود و دې به خپل جریان ځکه چې امنیت مشکل حل شول پیسو جریان صحیح دی دولت سره افغانستان بانک سره چې کوم دوی راکړه ورکړه درلودله هغه اوس هدې موږ وینو جریان لري د هغې نه خصوصي بانکونه چې کوم دي پیسې ترانسفر کېږي د افغانستان بانک نه هلته د هغې ځای نه خلکو ته رسېږي اما نه و داسه که نه که چېرته وایي دوی موږ داسې یو مشکل سره نه کوو خصوصي سکتور کې کار کوو خو اوس وخت کې سوداګر هم شکایت کوي هېوادوال مو هم شکایت کوي چې پانګه یې په بانکونو کې وه او دوی پانګه بنده شوې ده اسلامي عمارت یوازې په هفته کې یو میار تقریبا د شل زرو روپۍ د سو روپۍ افغانۍ دي دا په اونۍ کې یا هم په میاشت کې ورکوي دا ستونزه هم دوی یادولی شي چې دغه ستونزه هم موجوده وه چې دوی کارونه یې بند کړل نه زه فکر نه کوم دا ستونزه چې دا صحیح ده دا به وي ځکه چې دلته داسې یو بحران واقع شو چې ټولو خلکو یو دم په بانکو باندې ورمنډې کړل که نه نو که چېرته دا پیسې د ټولو خلکو هلته موجودې فزیکل موجودې هم وای دومره خلکو ته په بیر دې به یو میکانیزم نه نشوای ورکول کېدلی مثلا همدغه میکانیزم چې شل شل زره افغانۍ یو چاته ورکوي پنځه ویشت زره ډالر په هفته کې یو چاته ورکوي په میاشت کې بیر دونه که دا پیسې چېرته فزیکل هلته موجودې وای هم بیر ډېره کومه چاره یې ځکه نه وه ټول په یو دم بانک ته مراجعه وکړله او دغسې یو ذهني خلا او هغه رامنځته شوله یعنې یو بې اعتباري فضا رامنځته شوله نو دا مشکل هم به نظر کې نیول کېدلی شي اما عمده مشکل چې دی هغه هماغه دی چې کار نه و شوی اوس وخت کې لکه څنګه چې موږ تاسې دا ستونزې یاده کړلې خصوصي سکتور کې کار نه ده سوی فابریکې زموږ تاسې فعاله نه وې او یکه فعالې وی اوس نو دا رقم حالت به نو بېکاري به نه وه زموږ هېوادوال به بهر یا نورو ملکونو ته نه تښتېدل ډېری ځوانان زموږ تاسې لاړه نورو ملکونو ته په اوسني وخت کې چې ګورو مرزونو ته لاړ شو د ایرانو للارې ډېر زیات هېوادوال مو بهر ملکونو ته سفر کوي داسې ویل کېږي داسې راپورونه دي چې یو بهرنۍ رسنۍ راپور کړی وو چې په ورځ کې 15,000 ځوانان د افغانستان نه د ایران پر لاره باندې ځي قاچاقي ډول باندې دغه ستونزې او په ټوله کې سوداګر اوس چې افغانستان ته راغلي دي په کومه برخه کې باید دوی پانګونه وکړي تر څو موږ تاسې له دغه رقم بیا تکرار سره مخ نه شو چې په دغه رقم ته حالت کې موږ واقعا سو یو بحران اقتصادي ورته ویلی شو او په ډېر سخت حالت کې یو څه کول پکار سوداګر چې پانګونه وکړي بس همدا خبره ده که نه چې دوی په صنعت باندې او د افغانستان په زیربنایي مسایلو باندې پانګونه وکړي لکه د معدنیاتو په برخه کې پانګونه ده د اوبو په برخه کې زه تاسو ته په ډاډ سره ویلی چې 50 کاله وروسته به په نړۍ کې د سرو زرو په ارزښت باندې آب هوا وي 50 کاله وروسته به په دنیا کې د سرو زرو په ارزښت د الماسو په ارزښت به آب هوا وي چې دا په افغانستان کې په کافي اندازه نن په دې ټول نړۍ نه په پراخه اندازه اوبه موږ لرو او د اوبو د پانګونې دپاره یو مناسب بهترینه ځای دی
دا چې موږ په نړۍ ته چې وایو چې موږ په رسمیت باندې پیژنم په رسمیت باندې پیژنم او دوی هم غواړي سره وړي چې پیژنم دی دا دانه معنا ده که چېرته بشردوستي لوږه او فقر او غربت شي نو په دا هایتي کې ویل تاسو دا کار نه کوئ که نه ولې په دې افریقا کې نه کوئ خلک د لوږې نه مري هلته خلک د خوارځواکۍ هغه ته اندازه تاسو وګورئ یعنې د افغانستان په نسبت باندې بیخي ډېره ده نو خو دا دنیا ټول افغانستان ته ضرورت لري که نه دا نه ده افغانستان خپله یو عاید دی د افغانستان موقعیت د افغانستان معدنونه د افغانستان اوبه دا هغه څه دي چې دنیا ورته ضرورت لري دا نه خو په موږ باندې خپل احسان هم اچوي او د موږ نه استفاده هم کوي موږ صرف یو ښه قوي رهبري نه لرو په دې ملک کې یو ښه رهبر نه لرو او یو ښه رهبر ته ضرورت لرو تر څو پورې دا مشکلات حل شي دا مسایل حل شي کله چې موږ یو ښه رهبر ولرلو چې د نړۍ صف تفاهم باندې مخکې ولرلو دا نه کېږي یو دغه ده چې رسول الله سلام په وخت کې یو یهودي په مسلمان باندې دعا وکوله چې دې ما پیسې نه راکوي نو بیا چې کله رسول الله سلام ته دا موضوع پیش کېږي چې ولې پیسې نه ورته ورکوي نو وایي چې دې ما ته چې کومه خرما په ما باندې پلورلې او هغه یې په سر کې یو قسم او بیخ کې خرابه وه که نه یعنې دغه د تجارت مسایل په هغې وخت کې د یهودو سره وو که نه یهودو سره تجارت مسلمانانو جریان لرلو زه دا صحیح ده دا رهبریت زمونږ دې ته ضرورت دی چې دا د نړیوالو سره په تفاهم باندې مخکې ولاړ شي د معدنیاتو په برخه کې رهبر د ځانه ورته جوړ کړو رهبریت دوی ته په لاس ورنه کړو رهبر یې خپله واوسي کار په دوی باندې وکړي موږ دې ته ضرورت لرو یو قوي رهبر یې ته په دې ملک کې تر څو پورې په دغې شیانې باندې پانګونه وشي په 2011 کال کې چینایانو چې کومه قرارداد د نفتو په افغانستان کې درلودله چې تیل استخراج 800 میلیون ډالر دې کال 800 میلیون ډالر د کال ایدې نه مفاد و چې په دې کې 400 میلیونه د افغانستان ته صرف یو چارواکي ترسېدل هغې ورسره دا تعلیم کړی و چې دا 400 میلیونه زما او هغه 400 میلیونه به م څه د پلاني و څه د بستاني و څه د تاسو او څه د افغانستان د حکومت نو چې کله زمونږ خام نفت په دومره ارزښت و چې د کال 800 میلیون ډالر ارزښت یې لرلو نو خو دلته یو صادقانه برخورد ته موږ ضرورت لرو چې دې ملک څه وشي 800 میلیارد ډالر د کال چې د موږ د نفتو د برخې نه د خامو نفتو نه په لاس باندې راشي همدغسې کومه پانګونه چې په افغانستان کې شوې ده د دې چې 15% د اوبو په برخه باندې شوې وه ولې دا ملک به نن په موږ به په داسې یو حالت کې وو نن موږ په دې باندې فخر کړو موږ افسوس زه په دې کومه چې نن موږ دا وویو چې د قزاقستان سره د اوبو په برخه کې قرارداد وشو چې ارزانه بشي د تاجکستان سره د برق په برخه کې وشو چې خیر دی یو کال یې نور درکې وو د پاکستان سره د چمن دروازه را خلاصه کړه ده چې خیر دی دا دروازه ته خلاصه زه په دې باندې افسوس کوم که نه دا خو دوی موږ ته ضرورت لري که نه دا چې دوی چې دا موږ یې وتړو موږ به د لوږې نه مړه شو که نه اوس په کوم حالت کې وي دوی به دا خپل تولیدات پلوري په چا باندې خو اندازه یم که نه چې زه یې د خوب ګوتې نه نیولی یم او همدغسې مې کوي دا د سیمې هېوادونه ته دوی پورې او موږ په دې باندې فخر هم کوو چې والا تاجکستان موږ ته برق راکړل او کابل هم روښانه دی عکسونه یې اخلو چې دغسې یو کابل لرو پس شلو کالونه دغسې پراک سپین پراک برق دی کابل دا د برق سي وچ خو یې درباند تخته کړو خو نو برق شته دی او نه سپین پراک شته دی که نه نو به ته څه کوې که نه خو دا خو دا د دې نه معلومېږي که نه چې ته اوس هم ګراوګان یې دا ملک اوس هم په ګراوګان کې دی دا هغه ملکونه دي چې په موږ باندې احسان هم اچوي او ګټه هم د دوی ده ګټه هم د دوی ده موږ په سر کې عقل او مغزه نه لرو که نه مشکل دا دی موږ رهبریت ته ضرورت لرو یو قوي رهبر ته ضرورت لرو چې دا ملک د بحران نه ایستلی شي چې دا د نړۍ سره په تفاهم باندې مخکې لاړ شي پرېږده دغه بعضې مسایل د خلکو ته په ناجوړي جتي ما په لاس ورکوئ که نه چې تاسو د ښځو حقوق په نظر کې نیولي تاسو بشري حقوقو ته ضربه رسوئ تاسو عامه شمول حکومت نه جوړوئ دغه په ناجوړي دي چې دوی یې کوي په موږ باندې پرېږده دا شیان په نظر کې ما نه سئ که نه دا د ښځو حقوق ورته وایه ورته ووایه که نه چې په حجاب کې ډریوري هم وکوه په حجاب کې تحصیل هم وکوه په شریعت پسې ولاړ شي په عرفو په رواج پسې مه ځئ که نه خو دا خو عرفو په عربو کې هم دا عرف و چې ژوندۍ لورګانې به یې ښکولې خو د اسلام په راتګ سره خو یې دا عرف په مخکې ونه وړلو که نه زمونږ عرف او رواج دا د اسلام نه مخکې زمونږ پرده او دا زمونږ عرف په رواج و په دغه شکل باندې که نه اوس یې چې غواړو اما شریعت چې راغلو نه بیا څه د شریعت اوس ومنو که نه په عرفو په رواج پسې به نه ځو که نه دا هغه بانجوۍ دي چې دوی ته دا موقع په لاس باندې ورکوي چې زمونږ دا بحران نور هم وکړي
دغه یغه د کړه چې یو قوي رهبری ته موږ ضرورت دی په دې شرایطو کې چې بحران وکړي. ډېره مننه راځو باور صاحب تاسو ته، لکه څنګه چې ثاقب صاحب یادونه وکړه چې موږ تاسې ګروګان یاست او نړۍ موږ ته اړتیا لري، موږ نړۍ ته اړتیا نه لرو، یا هم د سیمې هېوادونه یا هم ګاونډ هېوادونه موږ ته اړتیا لري، موږ هغوی ته اړتیا نه لرو که موږ ترې دروازې بندو، که موږ سره قرارداد نه کړو، که موږ ترې توکي نه غواړو. څنګه کولای شو چې موږ په اقتصادي برخه کې خپلواک پاتې شو؟ بلکل رښتیا سره د افغانستان په اوسنۍ جغرافیه کې که وګورو، افغانستان په مختلفو برخو کې داسې یو سیستم لري چې که چېرته په همدې باندې پانګونه وشي، همدغه سوداګر که چېرته په همدې باندې پانګونه وکړي، نو واقعاً چې په هیڅ برخه کې به موږ بل یا بهرني هېواد ته اړتیا ونه لرو، بلکې بهرنی هېواد بیا موږ ته اړتیا لري او له موږ څخه به بیا مثلا د افغانستان څخه به بیا لکه څنګه چې اوس افغانستان په مختلفو برخو کې ګاونډیو د سیمې هېوادونو ته اړ دی او مثلا خپله د افغانستان ولس په بېلابېلو برخو کې مثلا د برېښنا په برخه کې، مثلا د خوړو په برخه کې او د نورو توکو په برخه کې، یا مثلا ټکنالوژۍ په برخه کې چین ته همدغه ډول په نورو برخو کې دوی اړ دي چې مثلا له بهرنیو هېوادونو څخه خپل توکي راوارد کړي او بالاخره سوداګر چې دي هغه توکي راوارد کړي او هېواد کې عرضه کړي. نو داسې پانګونه تر دې مهاله پورې د افغانستان پر مختلفو برخو کې نه ده شوې، لکه د برېښنا په برخه کې افغانستان خپله دومره اوبه لري چې کولی شي که چېرته په همدې باندې پانګونه وشي، کولی شي دومره یو برېښنا تولید کړي چې هغه هېڅ یو هېواد ته هم اړتیا ونه لري. مثلا پخپله دې کابل ته کولی شي مختلف د اوبو بندونه دي چې هغې باندې که کار وشي، لکه اوس اوسنیو وختونو کې چې کوم بندونو باندې کار وشو په تېر دولت کې او هغه ورغول شول، او نه پوهېږم د کوم بند و چې اوس تاسیس شو د اشرف غني په وخت کې، او کمال خان بند، همداسې نور بندونه. نو هېڅ اړتیا د دې نشته چې موږ په تاجکستان ته ضرورت ولرو د برېښنا په برخه کې، او خپله به همدلته داخلي تولید ولرو برېښنا په برخه کې. همداشان ټکنالوژۍ په برخه کې چې د دلته که پانګونه وشي نشته ضرورت چې بهرنیو هېوادونو ته. نو همداشان دلته موږ په کرنیزو محصولاتو کې که وګورو، افغانستان یو غرنیز هېواد دی او یو زراعتي هېواد دی، او دلته که چېرته په کرنیز برخه باندې پانګونه وشي د دولت له لورې او همداشان د خصوصي سکتور له لورې، نو واقعاً چې موږ به دې ته اړ نه وو چې مثلا له پاکستان یا له ازبکستان اوړه دلته راوارد شي، بلکې د دې هېواد څخه به نورو هېوادونو ته واردېږي. دا هغه څه دي چې باید سوداګر دې ته پاملرنه وکړي، او دې ته یو د بهبود په خاطر باندې یو مثبت ګامونه واخلي. ډېره مننه ثاقب صاحب. وروستۍ پوښتنه تاسې نه کوو چې اسلامي عمارت څه کولای شي پانګوالو ته، څونه مسؤلیتونه لري، د څونه د کار زمینه ورته برابرولی شي، او د دې تر څنګ خلک ولس څه غوښتنې لري په لنډو کې راته ووایي؟ د اسلامي عمارت د پاره په لومړي سر کې همدا پکار دي چې د پانګوالو سب داسې تفاهم باندې ورسېږي تر څو پورې په بهبودي برخه کې په دوی باندې پانګونه وکړي، هر څه چې بهبود جوړوي، او د دوی د پاره د امنیت په تامین کې ښه رول ولوبوي، او د نړۍ سازمان په تفاهم باندې ورسېږي. هغه ما بیا درته وایم، هغه بانجوهۍ چې نن نړۍ په لاس کې نیولې دي او کوي، د هغې نه اسلامي عمارت هغې موقع نړیوالو ته ور نه کړي، او هغه ته فکر وکړي اسلامي عمارت، او هغه زر تر زره پورې دا تشې نیمګړتیاوې ډاکې کړي. او د پانګوالو دپاره همدا چې د دوی د امنیت د سر خوندي، د مال خوندي ساتلو لپاره هلې ځلې وکړي، او د دوی سره په داسې یو توافق باندې ورسېږي چې دوکاندارۍ باندې د پانګونه نه کوم، په صنعت باندې یې وکوه، د خلکو غوښتنې هم همدا دي. خلک څه غواړي د پانګوالو نه؟ خلک سهولات د پانګوالو نه غواړي. که زه نه وایي ته به تجارت په چا باندې کوې که زه نه په دې ملک کې نه واوسم؟ که دا ملت نه وي، ستا ارزښت چېرته دی؟ تا په خارج کې د دغه ملت د وجې نه پیسې پیدا کړي چې تا خلک هلته پېژني که نه؟ ته چې په خارج کې پانګونه کوې، د دغه ملت په هغه باندې یې کوې که نه؟ دغه ملت نه، د دغه وطن نه دې پانګه پیدا کړله که نه؟ نو که نه، ما تا ته دا عزت درکړی دی، ته خو په دغه شرایطو کې زما سره هم همکاري وکوه که نه؟ لکه څه قرباني خو ته م ورکړه نن که نه؟ زه چې هېڅ
ټیکس نه لرم د خوراک لپاره ډوډۍ نه لرم ته دې میلیونر ونه اوسې خیر دی تا دې سل میلیونه سرمایه نه وي پنځوس میلیونه دې وي راشه دغه پنځوس میلیونه خو زما سره همکاري وکړه او که په دغه شرایطو کښې دغه هغه څه دي چې د ولس په دغه شرایطو کښې دوی ته ضرورت لري که نه مخکې دې نه چې دوی سرمایه ګذاري وکړي د ولس په دغه برخه کښې د همکاري وکړي همکاري نو دا دوی ته په کار دي که نه پانګوالو ته او اسلامي عمارت ته همدا چې د دوی د خوندي ساتلو لپاره شرایط برابر ډېره مننه باولي صاحب تاسې فکر راته وایي چې خلک او څه غوښتنې لري له افغان سوداګرو نه چې د دوی لپاره د کار زمینه برابره کړي یا هم په افغانستان کښې پانګونه وکړي بلکل دا خو په تېر حکومت کښې هم د خلکو غوښتنې زیاتې وې او اوس چې اقتصادي بحران رامنځته شوی دی او دلته خلا او یا هم په اصطلاح باندې چې یو خالیګاه رامنځته شوې ده او اړتیا د دې لپاره لیدل کېږي چې مثلا باید په مختلفو برخو کې سوداګر د خپلو ولسونو لپاره د کار فرصتونه برابر کړي او همداشان هغه سوداګر چې خپلې پانګونې کوي دوی باید پانګونه په داسې یو شکل سره وکړي چې د خپل ولس ګټې پکې خوندي وي او ولس ته ګټه ورسېږي او هم دوی داسې یو بنسټیز کار باید وکړي چې هغه د هېواد په ګټه او همداشان د خلکو په ګټه باندې وي نو تمه د خلکو دغه ده چې دوی په ټولو برخو کې د عام ولس لپاره ارزاني رامنځته کړي او بالاخره د بهرنیو هېوادونو سره خپلې ښې اړیکې وپالي او خپل اقتصادي ستونزه یا کړکېچ کوم دی هغه زر تر زره حل کړي او د دغه اوسنی وضعیت او د دغه کړکېچن وضعیت څخه دغه عام خلک یا عام ولس چې دی وباسي ډېره مننه ښاغلی نوررحمان ثاقب نړیوال چارشنونکی او همداراز راز محمد باوري ټولنیز فعال تاسې دواړو مننه چې خوشحاله اوسئ قدرمنو لیدونکو تاسې هم مننه چې تر دې دمه زموږ سره وي پاک رب وسپارم ښې چارې ولرئ